پمپیو وای پر طالبانو هیڅ باور نه لرو خو اوس خبره پر هوکړي د عمل ده. سلام دوستانو، ستړي مشي، وخت مو په خیر. که زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ در سره سبسکرایب یې کړئ. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو د طالب زندانانو د خوشي کولو په تړاو ویلي د باور جوړونې لپاره له ټولو اړخونو سره ګډ کار کوي. ښاغلی پمپیو د سی بي ایس له ټلویزیوني شبکې سره خبرو کې په همدې تړاو وویل ډیر خلک به د رسنیو د پام اړونې لپاره یو لړ خبرې کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر چې تازه له دوحې ستون شوی له عمده پښتنو سره مخ و، چې په هغه کې پر طالبانو د باور کولو، د بندیانو خوشي کولو او د لاسلیک شوي هوکړه لیک په اړه د امریکا د پارلمان غړو ته د وضاحت ورکړه وه. د سی بي ایس ټلویزیون نه تا کې چې کله د ولسمشر محمد اشرف غني پر نویو څرګندونو په اړه ښاغلی پمپیو وپوښت چې د طالب بندیانو خوشي کولو باندې هوکړه نه ده شوې، آیا امریکا موافقه کړې چې د 15,000 بندیانو خوشي کولو کې به مرسته کوي؟ هغه وویل تاسې ولیدل چې په سند کې څه لیکلي وو. ویل شوي چې موږ به له ټولو ښکېلو خواوو سره کار کوو چې اعتماد سازي وکړو. افغان حکومت غیر طالبان خلک او موږ غواړو چې په دې کې ټول وي. موږ غواړو چې ښځې پکې ښکېلې وي، ډېر خلک به وي چې یو څه به وایي، ډېر شور او زوږ به وي چې په رسنیو کې له یو بل سره د رقابت لپاره ځان ته د خلکو پام ورواړوي. څه چې مهم دی زموږ کار دی. پرون ولسمشر غني په یوه خبري ناسته کې وویل چې امریکا یوازې د طالب بندیانو د خوشي کولو د اسانچاري ژمنه کړې او په هوکړه کې دا خبره نشته. ولسمشر غني وویل د طالب بندیانو د خوشي کېدو په اړه باید افغان ولس باوري وي. هغه چې خوشي کېږي د ملت پر وړاندې به نه درېږي او وسلې ته به مراجعه نه کوي.